چه زمانه زیاد دوستان او پیجنگلی ده چا ده نخورا تا چا نکری دی راوری پا دوبرو و باجو نرا تا چا دمان راوستا و نرا تا چا دمی راوستی چه ده بیدیگر مولاد زوی واده ده منگه دوستانی چه دمی والا بوزو خبره دکن سو خودی نیزدی راشن یا کرد تو کی و خبر دادا عزیزان اگر یو اجرا باندے سے کیس جوڑو نو عدالت تا چی پولس بوتلے دے چی مجسٹریٹ تا اور مخامخ شے دے نو مجسٹریٹ ہم خرائل ایناس تو دننا نو اجرا چی ورطدا سی کتلی دی الوئی انور اجراگانو تیواز کرے چی رازی خوری دام زمان خور دننا ناس تا خپلا خور میں دا دا پا من سے دفعے ہو لگئی نو مجسٹریٹ آگا سپینو کنو تا پوسو کو جدا سی چلوئی وی دا خوری جی دام زمان خور دا ویلوی پاسی بار دارنی دن امرا ولی وی پی جندی تسی پی جندی دی دشمن تا دوست دی دوست خستا اغا سرے دے چکم تا دے جہنم نہ بچ گئی دوست خود اغا سرے چکم تا لے جہنم گوری ستا زلو شو دغا زوی دی بیانوی شو بیاد دی زوی دی واده دی بیاد دی صحبه دی شاخه تاخل زامن رو وقت چرا زوی اس واده دی دا حال گوری بیاد دی ودونو که دخل پرون رایتا چاوی دی چنو بورای چی دی پووسا و سلوی خروپه شو مال خدای دی پووس زره کی طور خاوری ولی نخوی دا قوم چیزا چینی بس کی پرگران شما المتیازی دس کی سمر آرامی چی دے وقت غریب دے اور سمر چینجے چی پا غریب کی دے پا کارو چی سرمایدارو خو در جر نارے والے پا دے سرکونو باندے تسو دے غریب و حال گورے واللہ العظیم دا غریب و لارای اغا ورد مخطا میں تیرہ شو او دپڑای پا لارای کی کنونی دیو خد پا کناسی دیو خد و بار لاسو نریتی دیو دغا دغا کی داستاسو خدی بیا پا نکریزو چی روانی او دپڑای تینا مخ کی بیا دولائی سر چی علک روانی او دالکان شاہد کئی دس ملک دے دس قوم دے دس بنیادن دے دا دے سور بچی چے سبا مردار شی بی دیگر ملائی جنات گا اللہ اکبر زیم چے اللہ اکبر خدا چی پری ندی دے خنزیر بچے زبا زمان چی لگم چاکے زمیر ہوئی او دا دے پلی تے بچی مردار شی دا مول چی میں دخلے ہو دخی واللہ کہہ در تاوی کسے چپ کینا وستی نشتا او ان پیشو پرغی پوری شیخی چی پا مگو نئی پیخا تا پوشوی اس قرآن واو رئی قرآن واو کلیر کٹ آرڈر دے دا خدا صفا چی فلما نسو ما ذکرو بھی کم خلق چی ما او زما قانون ہیر کی نفتحنا عليهم أبواب
هو ابو كل شيء ما هير كم كلام جديد او كم قانون جديد راغله دي غير كي او شاته او غردي نزس چلوكم الله وي او دلتم عقل حيراني زس چلوكم فتحنا عليهم ابواب كل شيء ده طول نعمتون و دروازه پی ورپرانی جخوا سکا گڑے گا نچیے گا دو دی وقت حتی ترغی پوری حتی منا ترغی پوری اذا فرحوا بما اوتوا چه دا ما سور کردی چه دے پاکی خور ننوزی اسمانم تهیر شی زمکم تهیر شی خدایم تهیر شی رسولم تهیر شی دین و مذہب و حیام تلار شی فتحنا علیہم ابواب کل شی حتی اذا فرحو بماوتو دا سچے ورکلے شی دو چی دے پکی خور ننو او خوشحال شی نو سچانو کم بیازو و زیبکم پا اخذناهم بغتتن نگهان ایرونی سم چراویلی سم فیضاهم مبلسون بیدی اریان چی اللہ دا سو سوش دا دا خدای قانون دی نن واگی خدای در تا پملا چولی نی چه منده کرد خواهم دا چه هر طرف تزید که دا گڑی دو طرف تزید که دا تماشو طرف تزید او که دا جماعت طرف تزید او که دا اللہ طرف تزید هر طرف دوسرا تے یہ دوست خبر ہو کیا ویدل تدریب بے اسکوپونت پاغی کی ٹکٹ پشپیتر روپے دے او پکی بلو پرنٹ چلی گی بلو پرنٹ اس تاسو پہ ایمان ہوا ہے چیدہ جماعت یو کوٹا دے دی کوتا کی چیزے دلی گڑوں نو گناہ دا دی کوتی لکا زما دا وائی کنا غٹول شیخان شیخان ناس دیو اللہ کا پہ خبرم پوئے گئی ایسی گن دے گناہ دا چا دا گناہ زما دا دا کوتی گناہ ندا گناہ دا بیسکوپ دا آغا کوٹی نہ لے چکمہ کوٹا کی بیسکوپ دے دا آغا اس پنے نہ لے چکمہ اس پنے بلو پرنٹ شائع کئی ہو پہ پردہ ایک رہی اول نمبر گناہ دا حکومت وقتا اول نمبر چستا پہ دور حکومت کی پہ ملک کی دا عیاشے او فحاشے او بیدینے او لوفرے او خدماشے اڈی ولی جوڑی دی کستا دا قانون خلاف وردی چوکو کی وغیر دا پارا خود دفشتا اوستا پا ملک حکومت کی دا اللہ دا قانون خلاف وردی کی گی اغیر دا پارا اس دفع نشتا اس لنڈو گو رہی دے مجلس کے وکیلانم ناس دی ستا دا ملک پا قانون کے دا دفنش تک اچھا خدا تک انزلی ہوکے نو کم ایک لان دے باغا چالانی دا دفنش تا اور ستا دا ملک پا قانون کے دا دفنش تک اچھا صدر و وزیر اعظم تک انزلی ہوکرے ما دا یحیاء خان پا وقت مارشاللہ ہوا
ما سما خبره کړو چې د جشن پاکستان پښپا باندې د صدر په کلب کې یو پاگل ډانس کیږي. پاگل ډانس هغه ته وایي چې د ښځو پرتګونه هم پکې بدل شي او بربل ګډېږي ښځې او نر دواړه. نو ما د صدر کلب یاد کړو سی ای ډي والاو ته نه صدر هاوس جوړو چې د صدر په کور کې دا چل کی. نو صدر هاوس خو ما لیدلی هم نه دی. نو سوله مارشالله کې زه ونیوم او د کواړ جیل ته بوتلم او بیا مارشالله عدالت کې چې پیش کړم نو څلور تانېداران را سره پیش وو یو مجسټریټ پیش وو کلمې پې تېرې کړې چې هغه داسې ویلي بیړه م ورکړه شو. مارشالله عدالت ما ته وویلې چې آپ ان کے اوپر کچھ ابجیکشن کرنا چاہتے ہیں. په دې سے اعتراض کیا مالا ویل سر مال دا قسمونه د دې خلکو عادت ګرځېدلی استاسو په ایمان وایي پښتانه خو یې جوړ کړه اگر چې پښتو مختو خدای په راستۍ قدر کې بوی هم شته. زه به د 50 کروڑ خنزیرانو نه پیدا یم که د پښتو بوی د تېر بوی د چا د ښځې خښتک چې په کوچي بازار کې پردي هلکان ډتۍ راډتۍ دغه د پښتانه دي. د چا ښځې چې په آرمي سټېډیم کې ټوله شپه سنډاګانو سره ونډې خوري دا پښتانه دي. بوی در کې نشته. هر سړی د خبرې د پاسه دا وایي که نه وایي چې زه به ښځه په درې کاڼي طلاقه ساتم دا وایي که نه وایي. نن 99% خلک چې دي طلاقیان دي. لوی اکار یې کړی یو ښځه ځان باندې طلاقه کړي دا دي طلاقیان د دې دا زامن ولې ټیک نه دي. دا رموني زمون دا بچی دی دا رمونی دی رمونی دا طلاق شوی خزی ندی رمونی دی کلی تماشای کوا که زمون خزی سمی وی او دا سیل خزی نوی زمون بچی بدا سی وران نوی که دا مولیانو بچی گوری اپن آلت دی که دا پیرانو گوری اپن آلت دی او دا خدای قهر کمیاغان گوری کسیدان گوری کشیخان گوری ټول پناله ما وی چې درې کاڼي راوړ ولیاو بار نه درې کاڼي راوښت تانېدار ته مې ورکه مالو غورځوه چې یو دوه درې په ما دې ښځه په درې کاڼي طلاقې چې د صدر کور یاد کړی دی. ویل کلمه خو مې تېره کړ که نه کلمې خو تار وختې تېرې. مارشالله کرنیل ورته وایي چې ڈالو یہ پتھر نہیں تو ابھی تمہیں جہنم بیچتا ہوں. بس پسلور والے تانے داران میں خزے تلا کے کہیں چہ دا مجسٹریٹ نمبر رہا گئے اگر پہ دستخط کرے چاہو دا دسی ویلی چہ دا اگر نمبر رہا گئے نما تو جمع ہونے میں وعدہ کرے مولانا صرف خدا تو گورا گھر کے گئے مال چنو ہے تلا کی شکر ما خو پانسائلہ تیارے دا مارشاللہ عدالت کے او په خپل به طلاق نه غورځې پاغم یې مه غورځو. کرنیل راته وایي چې مولانا صاحب ابھی مال ابھی آپ کی جو مرضی ہے کرے جو مرضی. نو 1000 روپے جرم کم تاسو خیال دار عزیزانو عرض میں داو چی یو ٹکے دا صدر دا کور خلاف ما کرے ہو حالانکہ داغ کور میں یاد کرے ہم نہ ادا سی ایڈیو والا ہو غلطی ہوا او زید مارشاللہ دا فیلان دی کوار جیل کیوں ماں جیل نے بیا مارشاللہ عدالت کی پیش کرم چتا توہین صدر کرے دی صدی کری دی او صدر ستا ہوئی ملک سربراہ تا صدر ہوئی. دیکھو گو رہی کم قوم کی 24 گھنٹے توہین مالک کائنات کئی اب کم دفو کے چلا دی گی وائی کم قوم چون قوم چ دے 24 گھنٹے چے توہین مالک کائنات کئی چاگوئی سر بچ کی توہین صدر
ما جیل کی اچھی توہین صدر ما پا عدالت کی پیش کئی توہین صدر ما جرمائی اور توہین خدا اور توہین خدا قانون اور توہین جناب محمد رسول اللہ دی ضربت کی تا ضربت کی خپل گریوان کے سو چکی پل زانتا ہوگو تا ضربت کی تختل بکم خوا زی بکم خوا ایو سڑی نچا پیسے وہ تختولے نو دیکھو ایمن دے والے چی دا چانے تختولے وہ دا دیری ترہ منڈا کرن خلق وردل آغالے آغال لارو ویلغا میں مکہ و دائے زیر دل تبرا دی دغا دوگا زلزے او یو تنگا غندی سورا دینا چکتا تختی دیشی ورزی بکا نا در سارا با مور بھی خور بھئی رور بھئی خضا بھئی یار بھئی دوست بھئی دغا دوستان چکم تاسو جہنم لتیاری لگیا دی دا بھئی در سارا اوی پول کھلا رہیں گے لحد میں جن سے یہ امید تھی دا دوستان تا سکی چې مرشي او راشي جنازه ته نو ناس بیا چې لږ ور باندې نه هغه په تر مال نه ویلې کې ته خاطیږي چې دوړه سپېږې ترانه ټول کلارنګې لحد نه جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر لگے سینے پہ آج مرنے کے بعد اگر دوستان چی ما ہوئی چی ما لخبا پا قبر کے دو گلو و سادر ہو گو رئی چی زلال مغیم پا ما خاور راوا چو اس خو خاورم پی نکلی خلقا چی دوستان لاری والا ہے کمولا لک تلاوتو گد کیوئی دا سبی وقوف خلق دے وقت نپی جنی دا وقت نزاکت نپی جنی ٹیم ضائع کئی پاکستان کی لا دچا ٹیم ہم قیمتی دے ہاں دا بلا رس پا دا قومی اسمبلی کی توش دا ستا دا ملک آلا ادارہ دا آلا چا دا ٹول ملک تقدیر جو رئی او اسمان سارا خبری کئی پاگی آلا ادارہ کیا بلا رس توش دا سو پا ایمان ہوئی چا دا سی خوبا دا سرک لپنگانو لچگانو مونکی لیکن ستا دا ملک پا علا ادارہ کی چوش خلاصہ بے پھر آو باسو خلاصہ بے دار آو باسو جیو جنائی ووا دیدا نو چناوی کڑے وانو دا جیدے خواستی کئی کنا پڑھو کی خوئی چھو دا کڑا بھئی خو اگر کئی نو اجنا قوه ته وی چې مکه و داسې سړي دی ور کړی چې دا میړه دې پوزه نشته ناغې لري خدای دې دا بې پوزې راته وسخه کړي دا ستا د ملک اداره ده خدای دې درته وسخه کړي نو زه به څه وایم بله دا چې ستا د ممبر قیمت درې نیم کروڑ روپۍ ته ورسېده تاسو د دا باڑے پخوڑ یو رے شئی دا ممبر رو سلو تقفل حق غالی چی زما پوڑ تا ممبر شئی ویدی درینیم کروڑو کی چی زما سم رکی دی مالا مرا کا بیجلی گر ملا پسی رہ دی چی زینی ہونی و پلانے میں ہونی و دنگے میں ہونی و زکر چی چال دو اٹھ وکر اگر پسی مندی واقع نا مالا اسارا قسم پخوڑے چی ما چال دو اٹھ وکر اگر او هغه درې نیم کروڑه روپۍ اغېستې ده چې ما ترې پرتوګ نه وی ویستلی د سړي زوی به نه وی چې ته مې خپل حق نه وی خو مصیبت دا ده چې ما چاله ورکړې او که ورکړی مې دی هغه خرڅ شوی مې دی تاسو هغه قوم دی ته کېږئ نه بالکل قانون نه درته واورو اخیري ټکی واورئ چه زوی دیوشی ده زوی واده دیشی ده زوی پیدن دیشی خوشحالی در باندی راشی پا آغا وقتی دار آغستی چایی نو تا تا اللہ تا سر بسجود که ده پکار دی او کنا اللہ سر اڈازی پکار دی
اس ټول قوم وګوره د دې زوی واده دی چا جوړ کو خدای دا پیسې چا درکړي دي چې دا خونچی ګرځې خدای یې څوک مړ کړي نه دغه کوي مور یې خدای هم زه دې لیدلې وم دغه خدای دې د زوی په واده کې یاد نه و کچنه په واده کې دې دا خدای یاد نه چې اوس یې په مرګ دا خدای تا ته یاد شو نه ټوله ورځ چې د دې قوم حال زه ګورم او د دې ملک حال زه ګورم نو خدای خبر چې الله کم قهر او غضب له دا ملک ساتلی دی او کم عذاب له ساتلی دی او کم قسم افت به پرې نازلی او دا ملک به تباه کوي والله العظیم چې 24 ګنټې د دې خلکو بغاوت او عیاشي د خدای نه زه ګورم چې د دې قوم حشر او د دې قوم انجام به سي زړه کې سوچ وکئ خدای بندگان یې خدای پیدا کړي یې خدای د کائنات مالک دی چې هغه دې رونی سي بچ کولی دې څوک نشي ټیک شو بچ کولی دې څوک نشي اخیری رجوع به دې هغه ته کېږي تختېدی ترې نشي هغه دې پرېښی دی او شیطان دې په اوږو سور دی چې چا د خدای سره وعده کړې وه چې زه خو دې په آدم علیه السلام کافر کړم خو ستا په ذات مې دې قسمي چې د ده یو بچی ما نه جنت ته لاړ ا شیطان په پاکستان کې داسې کامیاب شوی دی داسې چې بس خبرې مه کوه دا شیطان به د قیامت په ورځ د اور په منبر کې او مونږ به راټول کړي راځئ بچو تاسو زما دنیا کې مرګري وي او ډېر شکر دی چې د دوزخ کې زه یوازې نه یم راځئ چې اوس په ګډه ورځو نو مونږ به په ګډه ورسره روان شو حساب کتاب به چا سره کېږي مونږ څه کړي نه دي نو مونږ به حساب راسره څه کېږي وتلو سره ټک پک دی تاسو خیال نه نو تېره جمعه ما یو خبره کړې وه چې زمونږ جګړې په دین کې امام صاحب پسې الحمد وایه او مه وایه ویلې مې عزیزانو په امام پسې الحمد ویلو کې آئنده جمعه کې به مستقل باس درته وکړم چې امام پسې الحمد ویل په کار دي او کنه دي په کار دا لږ وخت غواړي او اوس ټایم تېر شو واخر داوانه تو چه ما توائی چا پسا کوی جڑائے ندر معلومی گی دغخ پر جرو جسائے تو چه ما توائی چه پسا کوی جڑائے